وروړي خار سره ورسېدو شان خو د خار دی دا خلک یې بل بل شان ښکاري ها اوس بس وکو څه به کوو ته به خپل سړي لدې زه به خپل سړي لزم والودینه مونږ سړي نه یو څو سړیا ته به ځان نه وکړې وګورې زه به ځان نه وکړې والودینه دلته زموږ یو کلیوال هم شته خلک وایي چې ډېر مالدار هم دی او ورسره ډېر سخي هم دی مونږ دواړو قسمت یو شان دی زه چې چاله روان یم هم ډېر سخي سړی دی ہاں مدافی بوکو کہ تو بخپل سخی لور سے ہاں تو بخپل سخی لور سے بس ٹھیک تا ہاں بالو دینا پا اللہ میں پارا لے عرضے کی ہوئے ایمان کا دے فریدہ وانا سکنڈ کیا ہوئی ہوئی تاسے کتاو گو رہا تے یو ویخت نیسم او د سپین په ځای تور غورځېږي کته شمینې بچې وشتما سمینې بچې ته راشه بابا راشه لورې د شیشه راته لګو نیسه مړې ټول ځان مې بوندې کو بابا ټول ګنجې بنجې شو څوک هم لورې نه نه ولې نه ځي بچې نه شل روپۍ اخلي خبر تیسي او په شلو روپو خبرې دو سیره بینده کیگی او پا ما خدا کیسم کیگی بابا در شلو پیتا نخیدی ولی ندی خبه چیز در شلوم نیمت در ما خیال لی بیا سوک سپیره مل مر آگو یا اللہ تم پا دی گران گرانه که آل اولاد سه رینگونم وی او لگیا در خمم در خمم چپشا در خمم تا لی بند کا لکه که خدای مې نه غلطی نو ته بالودین نه بالودین یمه که نه د شمال کاکا زی هلکه څنګه یې ته پلار دې روغ جوړو او خیر وما چې تاسو وینم بس ټیک ده ما خو دې ویښتو کې لږ کار کولو خو زه چې زه زما یو ملګری دی چی به م هغه نه وسکو خبره به م وکړو ما پسې راځه وعلیکم السلام جوړو دی نه پیژندم ولی نه د چا زوی نه څنګه او می پیژندې که نه خان تاسو نظر واقعي چې پوخ دی ښه وایه که نه څنګه دې پېښه وکړه خبر شوی وم چې تاسو ته نوکر په کار دی واو ولی نه خو اول به داسې وکړو چې څه چی اوبه اوبه کړو که نه خان او که نه یار مېلمه یې او بیا د مېلمه خو ډېر حق وي داسې به وکړو چې زما یو دوست دی سخاوتشاه سخاوتو د هغه اړخ ته به لاړ شو هغه اکثر زما نه خفهوي او تا خو به زما د خانې او د سخاوت اورېدلي نو ورځو اخوا او ولې نه ځکه خو راغلی یم نو بیا به ورشو ګاډی هم شته خو ګاډی نه استعمال او پدی پیدل به ورشو پیدل ګرځېدل د صحت دپاره ډېر ښي دې سره د بنده ورزش کېږي ولې نه خان پلار مې دې الله وبخي هغه به هم دغسې کولم هغه هم وایي چې ډېر سخي و می ودینا مون شکر دے پلار پنی کا باندې سخیانیو زچ ورزو ورزو واغه صدر دې اسی ماشوم دا ور کول خو رونه به دې ځان سره اصل کی خبره دا آشنا چې ته خو ما روان کړي مون قرار سو د خدای فضل دار څه ډیر تیزی خو بس خوري نه ځکه چې بیا به ختم شي زما یو ملګری دی فراغ دل یاره واقعي چې ډېر لوی زړی دی خو صرف قد نه لږ چیز دی نو که هغه خبر شو که نه نو بیا به خفه یي هغه څنګه هغه داسې چې ته زما مېلمه یې او د هغې مېلمه نه شوې نوم خو به دې اورېدلی د هغه فراغ دل ډېر زبردست نوم یې دی خو بس انسان لږ کمزوری دی نو زه وایم چې هغه له به ورشو خو م هغه نه به وخورو سکو څنګه او خبره به م سره وکړم نخرو نه رښتیا زو زه چې زو دونه ستړی شو ما لګې اوبه سکو نه خان اوبه څه نسکې دا سخاوتو زیاته دې بوزمه هلته در باندې شربت څکومه زه چې زو ها وای های
الکا جوړ پټرول می په ختمې دود یو کار نکې اسنګا دا والا والا او راکاګم اوسه خاوتو تا ها فراغ دلتو او دلتا بلو دینتو میو دینتو الیکا سخاوتو زموستا دا ملمانو خو جولی خپلو خطا مون دوارا پا نیت باندی صفایو زو تا پل در روانو ما او دای دوارا رشتدارو خطا ملمانو سو چو کوربانا مون یوشان وخطو دوارا پا یو بلوم بایندی او پا ملمانو هم بایندی یرا سخاوتو ستا زیم لریده او زما زیم لریده دا چې کار به وکړو چېرته هوټل کې به چې وڅکو یاره بالکل زما د زړه خبره دې وکړه نو څنګه چل دی سکو زه چې ځو زه چې پې ورځو عمل خان صاحب یاران دې څنګه دي سو سخاوت افرازي جړې نور شته دوستان دې سو بس یاره لږ مینه کې دا زړه مې تېره چور دی ګورې نو د موټر نه سیکل تر واسطه خو یاري دور سر جام پر نه ودا نو سو کو د نومه خو خلاص دې نه شو چرته وزم خبر شیم چې دونه په ومن چکر کې دي او د نوکرانو ضرورت ته ورته روزګار خلک تعلق خلي او ویل بل قسم نوکران پکار دي څه مطلب چې سپ روټه خري او بس دا بل اسن قسم خلي شتا او وی به دل پیدا کی بس ته په ایمان ډیر خوندې کو نورې مسکا کغو کدا پی سی ور کا خد دې جوړ ما ته وې د تا ته نه مل ما ته ته وې خوبه اور کوم جی کنه بالکل او کتا سره نه نو خیر دې تا سره خو به ما نه یې رسې بد قسمت یم نه تام نه دی وروړي ما هم نه دی وروړي اواز کټ کې پاتې شې هغه بیره ته اواز کچې ویټر ته پیل ورکو راشه نکا دا ورکا پیسی خپا نشی گورا ملوانه ای خو مون تزان بد کاری تو با ورکا مرا بیده چه اغای ورکیو تی ورکا ها تا دا اغای ملوانه و تا زمان ملوانه بوری کدا سل مستا ورا چا سل دی نوری شوی دا سماش بی واسستا شوی زه چې خرو نه زه چې زو زه یو شم دا و بیا ته غرمه کې فراغ دلو یو نو کار ستا په کار دی یو زما خوز بد قسمتیم دادا یلا کوالی پیڑ پیڑ نو کر بدا کم زینہ پیدا کی آو کنا یار خو چه کم رازی نو خیار چه کم رازی نو خیار یوم چرتا کی داس شودرانه زپا مثال کنا چه شودا پا لاس راو آو نو بیا بس کم بس نو کر بیکو کس دیکم کپا غیگی منو فیدا کی بیما اس ما غیگ کی کسو یا اوریگا کوشا مرا بیا را په غیږ شوی آخو ټیک دا یار خو زه ویم چې دوه نوکران نوګینې خوند به ونه کړي او دا خو دې ښه وې چې ښه مو ویلې او بل ښه م را په یاد شو هلکه رښتیا نن خو دې هغه اشنا واده دی زونه او که نه را یاد شو ما ته مو دا فضلي کدوس د زوی واده دی او پکې ښه پروګرام دی نه نو خالي پروګرام دی که څه پکې شته نه ملا روټۍ ده پکې روټۍ نه بغیر نغدې خو نه ورکوي ورکۍ راځه چې ورځو پې هما لږ په غېږ کا بیا دې دوکه کوم د جمال لالا د یاري ننو کلی تم ناراضي
هغه ته دام پته نشته چې هغه سره زه څومره مینه کوم. خلک پاگلان دي ها چې خلک نوکری ورکوي نوکران خو به خلک هغوی له نسي هغوی له هر څه چې دي پیلوګې ډېره خوشحاله ده
خلق وی ډیر خدي او مالدارم دي راځي دا خو ما ته څه دی جلول ښکاري جلول او جلول خو خیر زه یې اوس معلومات خو څه معلومات ته نه پوهېږې داجي مخکې مخکې ګوره چې زه څوک وم ځکه چې زما نوم جمال دی او زه مې نستوري هغه مار یم چې اچانه یو ځل تک وتم نو ټول عمر پاگل ګرځي پاگل نه نوس په دې سړو به څه کوو خانو دته وګورئ دواړه په نوکرۍ شو که نه څنګه په نوکرۍ شو ننو به زما ستا په شریکه نوکري او تتتانو چې دی هغه به زما ځان له نوکري تتتانو به ستا ځان له څنګه نوکري ولې هغه داسې څه کوې پیسې راکې راکه پیسې نه در کوم مړه چې کله تا له سودا راوړي نو یو بینر به پې لګوو او چې کله ما له سودا راوړي نو دا بل بینر به پې لګوو په دې دواړو باندې پتې لیکلي دي او پلاره راضي به څنګه راضي به نه مړه خلک به یې راولي چې څنګه مونږ کلي ته بوتلي وو یاره فراخ دله خدای شته مرګ به دله راشي چې ډېر هوښیار یې ته به راوتې اوس به خلک زموږ د نوکرانو نوکران او په تنتانو خان به څه کې تنتانو خان به په رښتیا تنتانو خاني هغه څنګه هغه شکل طریقه تلی دی د خانانو دی که نه بلکل ما خو چې په ړومبي ځل وکتو که نه نو ما ویل چې خان ګوره ته څومره هوښیار او سخي سړی او بیا هم پې دوکه شوې نو بیا د کلي خلک خو ډېر سادهګان دي ای به پې ولې نه دوکه کېږي او بیا تنتانو خان خو د شکل نه هم تنتانو خان دی یاره واقعي فرق دلیه چې سوچ دې بالکل د خانۍ دی اورې که نه خو زه حیران دیمه چې تنتنو خان به ستا د کلي خاني څنګه کوي دې تماشه کوه د څه یاره دا خبرې پرېږده ستړی شوی یم په ناسته لږ بېغې کیلي نه ولې نه بچی راسته یاله ته م بې پیسو مکېل زه بچی اوس ما اوچت کړه د کلی بشرانو کشرانو څنګه چې تاسو ته پته ده چې زما ټول کاروبار حساب کتاب په ښار کې دی دلته په کلي کې هم دا دی ما 200 جنوبه ځمکه واخیسته د هغې سنبالول څه ګپ خو نه دی او که په ما هم یقین نه راځي نو زما ورور دانو خان تاسو ته زما دوست سخاوت شاه سخاوتو خبره وکړه اوس زما خبره واورئ چې تانو خان اوس د انګلینډ نه راغلی دی هلته کې په ده باندې انګریزانو خاني کړې ده نه رښتیا ده په انګریزانو باندې خاني کړې ده نو اوس تنتانو خان غواړي چې دی په دې کلي کې یعنی په دې خپل کلي کې او ستاسو په دې کلي کې دا خاني برقرار وساتي
ده سره خپل ناظر شربت خان شربتو راغلی دی چې د تنتانو خان څه فیصله یي هغه به تاسو ته د ده په خوله رارسي او ستاسو چې څه فیصله یي تاسو به یې د ناظر په خوله تانو خان ته رسوئ. تاسو ته دا فیصله منظوره ده؟ تانو خان زنده باد. تانو خان زنده باد. تانو خان زنده باد. تانو خان زنده باد. سلام علیکم. نانو ته رالی؟ او ولی تا ته زه څنګه ښکارم چې رانلم سر کینه سربت چرته تلی وای څه ښایسته ځای و او څومره ښکلې سندره مې ویله وای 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 ته کښېنو زه تاله چیر وم ویمان چای به هم څکم وای صحیح ده پته نه لګي چې زه نن ولې ډېر خفه یم جمال خانه چې تورګل ژوندي وي نو رک شه غمونه بیا یو کار کول پکار دی حکم کوه جمال خانه تانو ننو پته لګول غواړي چې کوم ځای زما خیال دی دغه سړی د ښار نه راغلی و دواړه ورپسې زه تورګله بس چې کله وای جمال خانه بیا سبا ځان تیاروه د شپې هم تابېدار یم صرف اډر کوه بس ځار به ځو او زه ګورم چې زما دښمنان په څه پوزیشن کې دي ځکه چې زما نوم جمال دی او زه نه ستړی هغه ښامار یم چې یو ځل چاله تک وکړم که نه نو ټول عمر پاګل ګرځي پاګل او تانو خان ډېر مصروفه دی هغه ته د خپل کلي د خدمت او د مسلو نه وخت نه ملایي تانو خان زما ورونو تاسو به ډېر انتظار کړی خو د تانو خان ډیرې ته ناظم الله صاحب راغلی و په دې وجې د ایسار شو اوس هم تانو خان صرف لسو منټو ته راغلی دی او د دې نه بعد ډي سي او سره ملاقات دی تانو خان د خپله فیصله واورې د تانو خان دا فیصله ده سردار بلبل چې کوم د سرور چاچا ډیره نه لولی و د تانو خان دا فیصله ده چې زرداد بلبل به یو میاشت خپل پټي ته نه ځي او کچری ډېر تنګ و نو د خیالامت غزلې او ټپې دې اوري او د سرور چاچا د ډیران پړولو په بدله کې به سرور چاچا ته یو وی سي ډي اخلي چې خپلو ماشومانو ته په فلمونه او ډرامې ښیي تانو خان ډېره ښه فیصله ده موږ ته منظوره ده نور بس کو او سودا روړه د کور د پر بس د لس روپے والا د کی د روپے پیاز او د روپے ټماټر بالکل او دا تاسو مساله او دا تاسو مالګا دا تاسو نا تاسو بل څنګه کیږي راشه کنه زما پلار وای چې کیږي او دی وای چې نه کیږي بیا خامخا کیږي او چغه ویل دی بیا کیږي او یو خبره مې دام وره او غوخي ورته وای چې کار زبانه غوخره
کرزو لار ومی والا بیا پیسی وار کئی بس صحیح دا نو زم چر تا زی دا چیتم والا دا دا دست دی دا دا دی طول سبزی دی کنا سونا بنا لی کل پکی شوی دی شیطان او دا لسی پیستا مهربانی وقت بکر زور ولم خو یو خبرم یاستا تا بلا را گوری گرد و مارو تخیل کما اصینا گاری دیو بس دا زمان نو زا کنا تا خون دریگا کنا مران دستا بزم ورزم بس پیمان چی بس ورزم کنه بس اخوانا دی خوا سوتالا دی خوا بس سیدا داوال دا وای خدایا حضرت جنت بزا بزم ها او بزم خبر اخو می وره کنه دا جیب نه رو نه بس سو کی دنه پلار اولی بیرو بس او بالکل سامانی سپو بوتو باندې سلام نمبر 420 بچکول آباد حالکر تور بولا جی خان جی راضا چی دی پر عبدال خان سخو ملاو شو کنا دا جی باسا نا تا تا دا پتا نو چی دا فراغ دل دا کور بینر دا پیلا گولو پورا دری میاش دی پاس می پا وخا وروڑی واو او غم دا ناغای وڑا ویم که دا وخا فراغ دلی واپس نکا نو زه به ورسره بیا ګورم لري بابا نو څه چلو شو یو کیلو غوښه به نوره روړو یو کیلو غوښه به څنګه نوره روړو د خدای نیکبختې تا زما د دریو میاشتو بجټو ځان پوهېږه داسې د حکومت بجټ خو نه دی چې ترمیم پکې د اسمبلۍ په واک او ټوکې دا د سخاوت شاه د جیب بجټ دی زه تانه واک آوټ کوم او فرغ دل تلا ناک آو بابا اومی نوی کنا که سخاوتو دا نن د څه زمری ده بریتونه نیولې دی چاته 50 روپۍ خو د بېدرکه نه یې لګولي وره په بله ماړو توکه زما غوښه وړه زما غوښه دې څه که او که نه رښتیا یار نن ستا غوښه په غلطۍ سره مونږ کار راغلې ده چې تاسو کار درغړې ده سلې راوړه شابه سمه ده هغه مونږ پرې کړې ده او زما پې ګیس خرچ شوی دی کدی پری کړی او کدی گیس په خرچ شوی مالم داسه پری کړی راو له چاګه یار څه خاوتو ولا ته خو ډیر شوم سړی دوستانو سره په شومړی تالی شومړی ولی په شومړو ته زیسه ما نشه دو ککولې تو کو خو راواله گینې وژنم دي یار څه خاوتو څنګه راو له ما هغه د وړو مور باندې کړی دا اوس په یشی دلی می ویم شابا مازغمی یشی کی یشی دلی راو له شابا سمرا څنګه راوړم زم په تومره تاوان شوه دی نه ته ما ته دا وایا چې ستا په سو تاوان شوه دی ښا
زما پی گیس خرچ شوی دی پری کریم دا تیم پی لگی دلی دی خب لارا پخپل تاوان خو خپکی گی او زما دا تاوان دا سرادو غم نشتا دی ارسل پخپل تاوان خپکی گی نو گورو با بچی دا یا ساتا او زما لا یارانو سر پیشو میری تا دی او تا خو دیر سخی سره یا بچی ها که دا دی پاق وقتی بدل می دا نوان نخیل تو نزغب به سخاوتو نیم سخاوت شابه ای لگمی پا غیتیه نه دی بازار پوریزم اوز پلک گندو نو باسم زای چیزو سچه پانی ما مال تا وکو سچه و پانی بندوبست خلا ما کرده نور سواسرشتا آو آو دیر سواسرشتا اکوریم شتا سموزشتیم شتا حلکا تور دیلا آغا سر تلار شا نن زده تا نوی لوبا خیم نوی لوبا آو آو نوی لوبا چالے او زل تک وکم کلا جو ٹول مر پاگل کر دی پاگل یادا
دانو خان په ما دعوه کړې ده چې دا لا څوک دی دا خو چې تانې ته ورشو خان نو پته به ولګي دانو خان زه خو یو تانو پېژنم چې ستا د تره زوی دی او لیونی دی او ګوی چې ته تانو خان په مخ کې مرغۍ پرم نشو والې ډېر لوی زور دی ښه نو دا به څه چل کوو تور بلا تیخته تیخته نه ترگوله نه زبا سبا دانو خان پا تاڑا کی وینما چکا چی زمانم جمال ده اوزه نستوری آغا ماریم چی آزل چالا تک وکم نو طول مر پاگل گرزی پاگل مخشاره نا تانو خان ستاس خیل چې چاپ باندې تا کتنل حمله وکړه هغه سا خو دې ښه سړی وو هغه د تانو خان سړی وو د تانو خان
د خوب نه دی راویښ کما ته زخره چې دی چې بل څوک نه و کم زیده خسپتال نیست سپتال دوالا استاس چوتی شو تا سو تلیشی نه چوتی خمیشو که خدا چه دیر خونده و که یو افته می نور سپتال که نساته نه خجی خواه رازه کوتی ها پاتا لکه پمپاسا و چوتی دا مرا خواه چوتی شو زچی شو بس چک شوی بم دی به پویگی نو گورا سخا و تو رو را تا مانا مخپا کیگا ما خو پتا هسی شک کولو دا خو خواچی تن تانو خان کارو کو یاره بلکل دی منم یار اس رضا شو ما ویم تجربه دی کامیاب شو پر ټول کلی باندې خانی کوي ها کنه ودي لی د بې وقوفانه لیونی پې خانی کوي تا راته ووایه شنا چې دا جمال خان څوک دی جمال خان د تنتانو تربور دی صبر وکړه چې بله لوبه ورسره وکړم څنګه لوبه د جمال خان خانی بیا تنتانو له ورکوم هغه څنګه دا چې څنګه لوبه روانه ده همداسې به کېږي منم دی یار منم په غېږکې مې نه نن پکې اوده شم ګورې داسې وې جمال خان تانوګې تانو خان شو او کنه داجي د هغې د لاسه خو ما جیل وخوړلو ودان روزی ما په جیل کې تیرې کړې رښتیا ما هم نه منله خو چې تاڼه کې ما د هغې عزت وکتو نو عقل مې وخوځېده لکه چې مازغې ټیک شوي دي زما هم دا خیال دی اوس به څه کوو بابا دانګل یا نه دانګل خپل مال حل به بیا واپس ورکو او که نه د هغه دښمني به اوس موږ ته ډېره ګرانه پرېوځي ټول کلی تابعدار دی او داسې خلک ورسره دي چې لوړ به مو خوري خوښه دې نه ده چې رشته ورسره بیا تازه کړو دوستی وسره خو ننو چې پاگل دی هر څه چې دي خپل وینم دا بس مینه به ولا ورکو هر څه به راته په کور پاتې شي داجي زموږ د خور ژوند سره تباه کړې او بیا میروګۍ ترونه تپوس کړی دی او که نه خوله به یې بوی کړو که نه تانوخان پخیر علی تانوخان تانوخان سمر بلاکونه پخیر وزوز بلاکا پخیر دو سو خویسی را دی چه وست نا چه نسکو لکونه دبیل که پیغام اشی خان درو برس تانوخان سر میں مات چھو سر میں مات چھو خبر چالو کی نو ما خبر ہی کلا نہیں دیکھ رہے اللہ شکر دے خدایا انو خان یا اللہ شکر دے خدایا جما خان کی کو یا اللہ شکر دے راجو پھنسا دے کی جو تانو خان جمال خان تاسو له نواتی راغلی وې بخښنه خپل غلطی منی نو ما بخلی دی الله دې بخره کاکا بیا واقعي چې د مشرې لیاقت در کې موجود ما سره ټول عمر بد کړی او تا را سره خفه
وستا پڑے زما گریوال جمال خانہ دولت کی شین دے اصل چیز انسانیت دے دولت نشتا او سبا نشتا انسانیت با باقی وی بے شک دانو خان وزمو دے اجازت دے خدا دے ستا سی عزت کی کہ زما عزت مکو دانو خان اجازت دے اجازت دے I'm going to go to the house. دلیر اسپتال وقت دے اسپتال دے بوزے اوچھا دے کے اوچھا دے کے شمینہ شمینہ مالکا تو گورا دیر پسر و خطی خد شمینو شمینو جمع جمع شمینا خوخدا خوخدا تو شمینا خوخدا بیمان جلد بیمان چتا دوشو ما دفکاری زمون خوشحالی برداشت نکا دازی کار کو چی اسپتال دیرسو راضی شو